دا 90000 دی وه خبره هم پکې نه وي 90000 هاو د دې کار به وګ خپل کې به پیجوړ شو یو 15000 روپیا را تفرید او بس چې در نه بوزم تو کې در نه واړی بس 75 کې مې سره ډان کړه 75 هاو بس یې ماشو په به شي زما شو 90 واخلا 90 هاو 95 واخلا 95 1 لاک یو لاک 15 والا را پر کوي یو نیم لاک والا یو نیم زما په 1 لاک 60 کې شو 1 لاک 60 غریبه مون هر اختر ته داسې غوا خلو چې بالکل فکلی کې نامه وي ها او تاسو ګورئ چې څنګه خلم لکه دا پسو کې دا 1 لاک نمړه دا آسان ده او دا غو پسو کې دا 1.90 نمړه دا آسان ده او دا غو پسو کې دا غو 2 لاک نمړه دا آسان ده او دا غو پسو کې دا غو 5 لاک دا ټولې آسانې غوګانې ته ما څه دا شنو کا تل تکینه ز غوا خلم بیا بار صحیح ده صحیح خبر الکه زمال دی په کومه ده ولې 5000 روپے بس بوجی کې راته بندو چې وړا مې الکه ځا چې زوکا نه بس کوړتا او راځه الکه دا بوج کې در سره سي وړا دا بوج کې مې بوس موس راغستې دی غواته او غوا هغه نه غوا ما ډر کړی دا مانه به پهلا کوړتا را ورسی زمال دا خپل 1 لاک 65 هاو ولا کوا دري لا کوا لا چلور لا کوا پینځه لګدر کوم اوس والا السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چل دي دا غوا څنګه یار دا غوارنه یو کس په 2 لک روپے وخت له بالکل انکار می ورته کو تا ته پتره چی والی د دې چی کمی اخکری دي دا اخکری چی کمی دي دې ته مو د سونی او به ورکړي دا سوال او دا غاخونه چی کم دي کنه بل چاته ونه وي دې ته مو غاخونه بدل کړی د سونی غاخونه مو ورچو بان دا سوال او د سترګې چی کم دي دا مو مکمل وته چینج کړی دي د سریلانکا نه مو ورته سترګې راغوختي دي او دا دې چی کم په دلکی کې ویخته دي د انجلینا جولی ویخته مو ورته راوړي دي داس به تاته په ټولی منډای کې ملاو نشي او دا غا چی کم ده کنه په 1,70,000 روپے کې بس اخیری ډیر ته بس بوزای دا غوا ده او کنه دا په فکر غوا ده اره ما خو دا خسته لري دا تا تا وزخ کاری او کان دا خو در نزه په دیر شوبیم نه علم یاره هله کدا غوا دې سوره کې لګولې جانو 97000 راکو بوزای مړه بس یو 85000 به در کوم راکو کرا کا وجه بوزمه مړه بس چور سی راکو راکو راو بس راکو چور سی کې وی یاره مې غورور ته وردون ته چې راويس پړه سي دې ورته وای زه ته وېټ کوم له کرا ته کنه دا غوا پیسې مې سټیم نور کړي پیسې ار سم ور کړي او غوا نه سره چا ته دی ور کړي هغه ستار ور ته مې ور کړي کنه زما ورور څه کوي مارا غ سپین سپین وخت یې سو ستا غون دی دی دا غ د ډبل شاه رور دی مارا ډبل شاه زما پس پګ لگا شو ولا گئے در کو ولا گا کیش را نه واخله بل تل بیگ ولا تل گا تل گا انا واخله نو لس لگا واخله لس لگا پینزل لس لگا والا پینزل لس پینزل لس لگا 1199 والا را شل لگا والا شل شل لگا د غوا دی په سوګي لگا والا دا غوا خو ستا چې د ګیره خاطر وې دوا لکه نه مړ بزس چلو کچا خيري خبره یو کا اخري خبره ده تو کنګوره د ګیره نه دي زار شم 1,90,000 روپے بدر نه خلم بس بوزای تفری دا کنه یار اخري خبره یو کا بس دا اخري خبره ده کنه نو اخري څنګه وي دا سي چلو کچا خيري خبره بسو کا مارا بس اخري ته ما ته اخري خبره وګه بچ ته تا سوره پورې مرزي ده بس بوزای تا اخري خبره وګه کنه یار غوتا ما خو در اخیری خبر او کړه بسته اوس اخیری خبر او کړه بس بوزي اختر شيري دي اخیری خبر یو کج بس بوزا می بس ما در اخیری خبر او کړه دا مړ بس 1 لاک سی کې بوزا خو بس نقد را کاوه بوزای تا اخیری خبر یو کا یار غزه دا سی وکړه تا اخیری خبر او کړه تا 300 پورې بوزي دا سی چل به کوم چې سلویغ زر روپی به در کوم بس راي سلویغ زر او کنه 30 لاک بس در کوم را کوي 32 والا 32 لاک 33 لاک والا را کوي 35 واخلا 35 36 لاک والا بس را کوي مړه 37 والا 37 40 لاک والا بس را کوي جو په نمې 42 واخلا دا سی وکړه چې بس ته والا دینه را و با سوس
لگ گئے.